طلعت الزنارة بشي دلم بيري دلمة مش فهمت تلتاك من فردانة تقول مش تشرالي بماك وخطي فشاورة لداغت ما دروير بشاورة ولا داغت ما بلاريرة ولا عركي داغا مامور بابا سوا برا رالي ما بلاري رخوني ومخطو وشتي دا امریکایان چې زموږ وطنو ته راغلي دي، افغانستان ته راغلي دي. دوی اول ول موږ ابادۍ دپاره درلو چې موږ افغانستان جوړ وو، افغانستان آبادوو. د دوی اوس نه اباچسته خرابیه ډېره ده. په مهمانۍ تللی وم، ما چې شپه وکړه، دوهمه شپه چې مې وکړله، سهار وختي ما ټلیفون وکړ چې ستا په کور کې شهیدان شوي دي، امریکایان راغلي ستا په کور کې شهیدان کړي. ګرده په درو کوټو کې شیدان کړي دي، بیا راوړي دي یوې کوټې ته اچولي دي، بیا اور په بل کړي دي، بیا اور واچولي. کله چې زه راغلی یم سهار چې راغلم، انسانان راووت د کلي د وطن ده، چې اله چې د نږدې وکتې په خونه کې اور بل دی، انسانانو باندې اور بل دی، انسانان په اور کې پراته دي، ګرد شیدان دي په وینو لړلي، ګرد شیدان دي. خبر نه چې اوس که لکه نوې چې برته هغه غم تازه شي، مور مې شهیده شوې ده، ورور مې شهید شوی دی، د ورور کور والا مې شهیده شوی ده، زما کور والا دوه زامن یو وراره څلور لوڼې دا زما شهیدان شوي دي. په هغه ورځ هغه امریکایي دی پوته کې تیارې ته بوتې، په تیارې کې بوتې، امریکا ته بوتې. زموږ زور نه و سره، زموږ چې زور سره وای، مور به د هغه ګرده بیز په چیلي کې شولی وای، بیا وایي څنګه دی، بیا وایي دماغ خراب. نیولی نو په قرارګاه کې سړی شوې، نیونۍ نظامي کار په لاس ورکوي. نو نیونۍ کله داسې اول خپل ملګري ولي نیونۍ نه ولي، په داخل قرارګاه کې ولي نه ولي. توپنچا په لاس کې ورته خو بلا داسې دا ضربه راباندې ووهله، انا مې شهیده شوه، خور مې ټپي شوه، زه ټپي شوم، مرمۍ داسې پکې شیر شوي دي. مرمۍ ولاړه په چوالۍ کې مښدل، بیا راغله زما په پښه کې مښدل. ماښام ګرده بیده ورته ورغلې، ګرده سره وویشتل په چیش باندې والی مې وټکولی مې وه، ته خپل په وسته کې ناست وې، چا هېچا کار نه یې درلودل، ولې نو پر ناکه باندې خلک وویل. دا ډېره ناکې ده. نه موږ بند غواړو، نه موږ پیسې غواړو، نه موږ د یوه 50 کاله به کیسې، یا به 20 کاله کیسې، یا به لس کاله کیس نه یې پر هغه باندې موږ نه قناعت کوو، نه یې موږ ورسره منو. موږ د افغانستان د حکومت سره، د امریکې د حکومت سره دا ارزو ده چې زموږ قاتل زموږ مخ ته په سزا ورسېږي، په اعدام ورسېږي. زما پلار د سوا ولپازل کې لی بر ما په پلار کې وختي
سولاره برګه مور وراله دروازه مو تړله برا قرار رالو ما پلار مور راوړي خونې ته پلو برا پاغه ماشام ورته کتله.